بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. السلام عليكم ګران خوګو قدرمنو اوریدونکو، سلامونه او ډیره ډیره زیاته مینه. یو ځل بیا تاسو ټولو ته هر کلی په خیراله او ستړي مشي وایم. چرته چرته چې تاسو زموږ غږ زموږ آواز اورېدې وخت، تاسو په موټر وی جی ټي روډ سرویس روډ یا دین علاوه مختلف روډز باندې لګیاي تاسو سفرونه کوئ، نو ډرایوینګ سو کیرفلی. د خپل ځان سره سره به د نورو خلکو هم خیال ساتئ، او د چا د درګاه ته چې څومره هم خوشحالیان راغلي دي، د چا کوژدنې نیټې سالګرې، یا د دین علاوه چا ته چې څومره هم خوشحالیانې ترلاسه شوي دي، هغه ټولو ته وایم ډېره زیاته مبارکي او ډېر زیات دي تاسو ته مبارک شي. چې څوک په اگزامز کې کامیاب شوي دي، چا نور داسې خوشحالیانې ترلاسه کړي دي، نو همدغه شانتې بیسټ آف لک، همدغه شانتې محنت کوئ. د دې نه علاوه هغه وړوکي وړوکي ماشومان څوک په دې وخت کې په روډونو باندې ولاړ وي او سکولونو ته به رسېدلي وي، او څوک به سکول ته نه وي رسېدلی، که څوک د کالج دپاره تیاریانې کوي، نو دغه هم ډېره زیاته ښه خبره ده. تاسو خپل کلاس له په وخت باندې لاړ شئ. یخني ده هم ډېره زیاته، او د یخنۍ په موسم کې عموما کولی شو چې تاسو هغه خپل سویټر واچوئ او ورسره د یخنۍ نه ځان بچ کړئ. ښه، د دې نه علاوه چرته چرته چې زموږ غږ زموږ آواز اورېده کېږي، تاسو افر، لوور دیر، باجوړ، ملکن، مومند، یا د دې نه علاوه خیبر، پېښور، نوخار، چارسده، سوابی، مردان، د پاکستان په کوم کوم ګوټ کې چې تاسو زموږ آواز اورئ، نو تاسو ټولو ته وایو هرکلی په خیراله او ستړي مشي. په ټوله دنیا کې زموږ آواز د ویب سایټ د لارې اورېدی شئ په www.radiodilbar.fr کې. ماته ویلې کېږي ماز انجم، او تاسو ته ویلې کېږي دغه به تاسو نه پوښتنه کوو. پروګرام تاسو عموما اورئ د مارننګ په ټایم کې د 9 بجو نه واخله تر 10 بجو پورې. سلام پښتونخوا، چې زه په دې ورځ باندې یعنی د بوت په ورځ باندې ستاسو ورور ماز انجم تاسو په خدمت کې حاضر دي، او په نورو ورځو باندې زموږ نور ښایسته ورونه. سلام پښتونخوا پروګرام دی، نو په دې کې به تاسو سره خبرې اترې، ګپ شپ، ټوکې ټکالې، ستاسو ټلیفونونه، ستاسو مسیجونه، او تاسو له سم ډېر زیات پیغامونه درکو، او تاسو به هم راځئ موږ سره به خپل برخه اخلي، خپل نظرونه به راسره شریکوئ. د ټلیفون د لارې او د میسج د لارې په 09 15 15 03، او تاسو ته پته وي د پروګرام ټایم یو ګنټه وي، نو په دغه کې مونږ تاسو لپاره ډېر زیات معلومات راوړو. ورسره د کچن ریسیپی وي، ورسره ورسره د لوبو معلومات وي، او د دې نه علاوه په پاکستان کې دننه سره روان دي، د پاکستان نه بهر سره روان دي، د کرنسی نرخونه وي، او ورسره ورسره تاسو سره د ګولډن فرایز هم وایو چې تاسو سپینزر او سره زر په څومره روپو باندې اغستی شئ، تاسو خپلې پیسې په 100 روپۍ باندې ماتولی شئ، پاکستانی ته چینج کولی شئ. بالکل دغه ټول معلومات تاسو له په دغه پروګرام کې درکو.